لاس راکړه راپورته شه. له تېروتنو ویره او ورسره حساسیت تا ناکاموي او له حرکته دې غورځوي. له تېروتنو ډار استعداد وژني. هغوی چې همیشه د دې له ډاره یو کار نه کوي چې که تېروتنه رانه وشي خلک به څه وایي، خلک به انتقادونه کوي، د خلکو تاویلو ماویلو خبرو پسې ګرځي، خلک به راپسې خبرې کوي، خپل خپلوان به څه وایي. داسې خلک پوهېږي څه مشکل لري. دوی هغه ذرهبینداره عینکې نه دي چې یو شی رانږدې کوي، ډېرې نږدې کوي. حقیقت کې یو شی همغه شی دی، کوچنی دی، خو د عینکې یې رانږدې کوي. دوی دغسې عینکې په سترګو کوي چې شاوخوا ورته کوچني شیان لوی ښکاري. حساس کېږي انتقادونو پر وړاندې، د خلکو تاویلو ماویلو پر وړاندې، د هر څه ډېر جدي نیسي او حساس کېږي پر وړاندې. ډېر کارونه په دې خاطر نه کوي چې ولا زما خپلوان به څه وایي، خلک به ما پسې سختې خبرې وکړي، انتقادونه به وکړي. پوهېږي که دې له دې انتقادونو سره حساسیت پیدا کړ، ستا حرکت پڅ کېږي، ته کامیابي نشي لیدلی. که ته د خلکو خبرو نه ډارېږي، ته به د دوی په لاره روان شي. دوی به خپل مزاج په تا تحمیل کړي. هغه کارونه به کوي چې وجدان دی نه مني، ته ورسره ناراحته، خو د خلکو خوشحالولو په خاطر به ته هغه کارونه کوي چې تا ته هېڅ ګټه نه کوي. د الله پاک رضا به دې پرېښي او د خلکو رضا پسې به ګرځي. د خلکو خوشحالولو په خاطر به خپل ژوند تېری، په آخر کې به پښیمانې. د خلکو رضا به ستا هدف وي چې دا هېڅ ګټه نه کوي. الله خوشحاله کړه، خلک خوشحاله کېږي. دوی به تا پروګرام کې په خپلو کوډونو باندې. ته به د خلکو په خاطر فوق‌العاده کارونو هڅه کوي. خو دا ناممکنه ده، ځکه کار پیل کې همیشه فوق‌العاده نه وي. د یو کار پیل همیشه ضعیف وي، ورو ورو په تدریجي ډول باندې هغه قوي کېږي او پیاوړی کېږي. که ته هر کار فوق‌العاده پیل کې او په دې خاطر چې خلک را باندې انتقادونه ونه کړي، هر کار په ډېر لویه سطح باندې غواړې وکړي، هېڅ کار به نه کړي، هسې به ناست دي. ته به له اصلي حالته ووځي، له طبیعي حالته نمایشي کارونه به کوي. ته به کمال غواړې، خو ته په دې نه پوهېږې چې کمال یوازې د الله پاک صفت دی. انسان خو ضعیف دی او له تېروتنو ډک. نو بیا ته ولې د کمال په تمه کارونه پرېږدې او په دې خاطر چې خلک در باندې انتقادونه ونه کړي حساس شوی ډېر کارونه درنه پاتې دي. زه پوهېږم ډېر کارونه درته په تمه دي، خو همدې ته نیولی یې، همدې د مخه ډب کړې چې والا دا کار باید یا په فوق‌العاده ډول وکړم یا یې ونه کړم. ځکه چې خلکو له خبرو ډارېږي. له تېروتنو زده کړه کوه، کار کوه. که تېروتنې په قصدي ډول مه کوه، که درنه کېدې زده کړه ترې کوه. پرې برلاسی کېږه، بیا پیل کوه، درېږه مه. خو بېرته که غورځېدې، د ژوند لاره د غورځېده پکې شته، ژیږې ژورې پکې شته، خو بېرته باید راپورته شي. که بیا وغورځېدې بیا راپورته شي، بیا حرکت وکړي، ځکه چې ژوند سیالي ده، ته درېږي نه، ته باید روانې. وغورځېدې بیا پورته شه، وغورځېدې بیا پورته شه، تر هغې چې د الله پاک په مرسته خپل هدف ته ورسېږي. قصداً تېروتنه مه کوه، او که بیا هم درنه کېده مسؤلیت یې منه، درس دې زده کوه او آیندې لپاره ورته متفاوته کړنلار ټاکه. ګوره چې هغه تجربه دې وکړه ناکامه وه، بله لار ورته وګوره، خو درېږه مه. که له تا څوک د کمال تمه لري، د هغوی ستونزه ده، ستا نه ده. ځکه چې تا ته د انسان په سترګه نه ګوري، د یو ملایکې په سترګه تا ته ګوري، یا د کمال صفت تا ته درکوي چې ته انسان یې. الله پاک نه دي فرمایلی چې وخلق الانسان ضعیفا. الله پاک ته څومره چانسونه درکوي، له تېروتنو دې تېرېږي، ځکه چې پوهېږي ته انسان یې. هغوی چې تا د یوې تېروتنې په خاطر نه بخي، دوی ته وګوره سلګونه تېروتنې کوي او له تا یې تمه دا وي چې ته یې وبخي، خو دوی ته نه بخي. هغوی ولې تېروتنه کوي؟ انسانان دي. ځکه
همدې لپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم څومره ښه فرمایلی دي. وایي که یو څوک اجتهاد وکړي او اجتهاد یې سم وختو، هڅه وکړي په علمي برخه کې، په نورو برخو کې هڅه وکړي او کار دپاره په دې نیت چې یو خیر کار وکړي، که ثواب ته ورسېد، یعنې کار یې صحیح شو، نتیجه ښه وه، 2 اجره لري. که تېروتنه ترې وشه، نتیجه پیدا نه کړله، 1 اجر لري.